بسم الله الرحمن الرحیم الله دې وکړي چې تاسو ټول روغ جوړ او صحتمند اوسئ نن غواړم یو څو بهترینه ژوند بدلونکي پوینټس غواړم تاسو سره شریکم الله تعالی دې وکړي چې په تنگ نشیا اول درې شزونه دي چې هغه هیڅکله انسان نه غواړي چې دغه په ژوند کې دی اوسېږي اول آیا انسان غواړي چې تنها دی اوسېږي یوازې دی اوسي تنهایی هیڅوک هم نه غواړي که چیرې یو کس ته په میلیونونو په بلیونونو او په ټریلیونونو پیسې ورکې او ته ورته وایې چې په دښته یا په یو ځنګل کې ژوند تیروه بغیر د دې چې هلته ستا پلار او مور او ستا خاندان او تعداد او خلک اوسېږي نو هغه به ژوند تیر کړي نه ځکه چې موږ په انسانانو کې خوشحاله یو په بازار کې خوشحاله یو مسجد کې خوشحاله یو د خلکو په چاپیریال کې خوشحاله یو نو دا یو ده دویم تیاره آیا غواړي انسان دې په تیاره کې اوسېږي دو منټه بجلی لاړ چې زموږ سا ډوبېږي موږ وایي دا څه وشوه هر یو کس ته دغه فسیلیټي د دغه سهولت دپاره ځان ته جنریټر ځان دپاره یو پی ایس او مختلف سیسټم یې برابرې کړي دي او دریم موږ سره چېده ویره یره فرایټ کله کله چې زه خپله سهار ټایم لمونځ کوم که نه په آخر رکعت کې چې سلام وړم زر شاته وګورم زه وایم چې صحیح نه آیا تاسو د شپې په ادیره باندې چې تیریږي څومره سړی یریږي هله وایه قبرونه دي هله دا دي خو دا هغه درې شزونه دي چې دا درې شزونه به درې وړه تاسو سره په قبر ته ځي ته به قبر کې یوازې ته به قبر کې یریږې قبر کې به تیاره به هم وي د دې دپاره چې د هغه سخت او مشکل سفر دپاره تیاری وکړئ نو تاسو باید ډېر یو غټ او فصیحه سوچ وکړئ اول د هغه سوچ دپاره خپل ځواني استعمال ده یعنی خپل ځواني بې ځایه مه استعمالوایه ځواني کې عبادت کول د پیغمبرانو سوچ او د پیغمبرانو پیشه او فکر و کم انسان چې په ځوانۍ کې عبادت کوي بهترینه عبادت ده تاسو ته پته ده چې سړی بوډا شي خو خامخا د مسجد کونج د جومات کونج او سایډ نیسي کومه ونه چې زړه شي دغه میوه هم چینجنه اوسېږي نو کوشش وکړه د قبر د سختۍ ختمولو دپاره خپل ځوانۍ کې بهترینه عبادت وکړئ مخکې تاسو میچور کېږئ تاسو عمر زیاتېږي پخېږي تاسو خپله بیا ذهن سوچ کوئ که نه چې یو ښه ژوند باید وکړلی شي تاسو بیا خپله پوهېږئ که نه چې یو ژوند څنګه بهترینه طریقه سره موږ په قبر کې کولی شو دویم د دې دپاره ما د یو عالم نه چې زه د یو جنازه کې بلکې زما د خپل والد صاحب جنازه وه په هغه جنازه کې زه ولاړم او عالم تقریر کولو زما ژوند دې بدل کړ یعنی اکثره کسان دا سوچ کوي که نه چې یاره موږ به الله وبخي که ونه بخي موږ ډېر زیات ګناهونه کړي دي یاره کبیره ګناهونه صغیره ګناهونه بې شمېره ګناهونه مو کړي دي خو آیا تاسو ته پته شته که چیرې یو انسان په ورځ کې اویا ګناهونه وکړي اویا ځل توبه وباسي الله سبحانه وتعالی به یې اویا ځل معاف کړي سبحان الله نو ته سوچ وکړه چې الله پاک څومره غفور و رحیم ذات ده که چیرې یو انسان یو ځل ګناه وکړي او توبه وباسي هلک وایي زه بس بیا نه کوم دوباره ګناه وکړي او توبه وباسي بیا وایي چې نه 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 کوم درېیم ځل ګناه وکړي توبه وباسي نور خپله به سړی تیز ستړی شي خو الله پاک وایي چې نه که اویا ځل دې هم ګناه وکړله اویا ځل دې الله پاک ته رجوع وکړه او توبه دې وایسته الله پاک به دې اویا ځل وبخي ما د ډېرو مشرانو نه اورېدلي دي چې الله سبحانه وتعالی د اویاو میندو څخه ډېر مهربانه ده نو په الله توکل ساتي اول ګناهونه مه کوئ دا نه چې تاسو ګناهونه وکړه خو که بیا هم یو انسان ګناهونه کړي اوسېږي او پستومانه او پښیمانه اوسېږي نو الله غفور او رحیم ذات ده الله پاک ته رجوع وکړئ الله پاک ته بخښنه وغواړئ الله پاک نه نو الله پاک بخونکی ذات ده بخښي دې په هر حال ځکه خو ما بار بار ویلي چې یو ځان وژنه ځان مړ کول په اسلام کې ولې حرام دي د هغه خاص وجه هم دغه ده چې تا ولې ځان مړ کړ تا ولې د الله پاک نه امید قطع کړه الله پاک وایي ما نه امید مه قطع کوه په هر حال کې زه تا سره یم زه تا بخونکی یم که نه زه دې بخښمه غفور و رحیم ذات یم نو تا ولې ځان وژنه وکړه ولې دې ځان قتل کړه ولې دې خپل ژوند په خپله واخېسته ختم دې کړه نو د الله پاک نه هېڅکله خپل امید مه قطع کوئ دویمه خبره ده آیا خوشحاله سوکاله او ښکلی ژوند تیرول غواړئ که بهترین ژوند تیرول غواړئ دغه وړوکي ژوند ته مه ګورئ صرف هره شپه چې اوده کېدلې د مونځ نه پس دوه رکعته توبې لمونځ کوه همیشه دوه رکعته توبې لمونځ کوه په خدای تعالی قسم که تا د توبې لمونځ کړی او سبا مړ شي نو توبې سره مړ شوې نو ته سوچ کړه ګناهونه به دې معاف اوسېږي څومره یو نیکبخت انسان به ته په قبر کې پروت اوسېږي ای تاسو ته پته شته زما والد صاحب عالم و هغه خپل ټول ژوند د اسلام په رڼا کې تیر کړی و ټول ژوند د اسلام ته وقف کړی و
زم پدی خفنو ما خلق ماته نه تو ولی خفای ولی پلار پس جاړي مال ګور ز پدی خفنه ما چزما والد صاحب ژوند د لاس اور کړ یا من والد صاحب د لاس اور کړ ژوند حق ده مرگ حق ده کچيري و انسان مړکی کافر هم د دین انکار نشي کولای چې من ګمرو حتی د خدای د ذات نه کافر انکار کوي خو لیکن د دین انکار نشي کولای چې منګه مرو نو یو ورځ بخامه خامرو ما می پلار د پر ذکر دردمن وم چې پلار می د پیدائش نه والا تر مرګ پورې په خدای تعالی قسم کوي خوشحالي کتلی ډیر سخت او ډیر مشکلات پلار می یو شارټ بایوګرافي دغه د ژوند داستان تاسو سره شریکوم پلار می چې کله د ماشومتوب نه چې په خو بد باندې پوه شو نو پلار می علم پسې وته پاغ نن نه 55 کاله مخکې چې څومره سخت سہولیات و یعنی سہولیات په مناسب ډول باندې چا د پر تیار نو پلار می لاړو علم حاصل کړه د پلار نه لری د مور نه لری خورګانو نه لری ټول کورنۍ نه لری علم حاصل کړه بیا په افغانستان کې د روسانو حمله راغله چاغو سره د جهاد یو سیستم سٹارټ شو پلار می هغه سره په صادقانه ډول وجنګیده ډیر پکې مردار کو پلار می پکې سورای سورای شو په خپل لګیدل نو خلک ویل چې د پلار شهید کیږي الحمدلله پلار می غازی پاتې شو شهید نشو پلار ته می غازی مرتبه ورکړل شو داغه نه پس پلار می بیا هم زما ورورو شفیع الله په نوم باندې هغه دکان ته بوله او ترڅو سودا واخلي ماشومان اکثر پاپړ یا بسکټ مسکټ سودا لري نو ورور می اخسته هلته د ورسانو څخه یو بم را پریوتو ورور می زری زری شه چری چری په بدن کې ننوتې وي نو ورور می شهید شه سره د دې زما پلار هم پلاس باندې ولګید پلار می زخمی شه نو تو تکلیفات ګوره چې الله پاک په یو عالم باندې څومره تکلیفات راولي ځکه خو وایي کنه چې دنیا او سجن المؤمن و جنت الکافر دنیا د مسلمانانو د پاره لکه بندیخانه په شان ده او د کافرانو د پاره هغه د پاره داسې ده لکه جنت نو ځکه موږ باید د دنیا سوچ ډیر ونکو په مقابل د آخرت باندې الله پاک موږ د پاره آخرت تیار کړی ده نو د پلار داستان مې کول دا ژوند نه پس پلار مې پاکستان ته د مهاجرت ژوند د پاره راتلو قسم په الله چې پلار سره مې اروپا نه و ذاتی او تومانچه درلودله چې هغه خر سر کړه ای و پلورله او پاکستان ته مهاجر شو د دلته راتلو نه پس د اقتصادي مشکلاتو په وجه پلار مې لاړو ایران ته مسافر شو دوه کاله یې تیر کړه یو څه پیسې یې ګټلې وې چې واپس دلته راشي نو غلو نیولی او پلار مې سوری سوری په چاړو کړی و پلار می په چاړو سورای سورای کړو یو سرک کې اچولایو بیا هم سم مسلمانان پیدا شوی و ما پلار هسپتال ته بولایو چې هسپتال کې بیا هم الله پاک یو پلار ته مې بل ژوند ورکړ پلار می پاکستان ته واپس راغی د مهاجرت په ژوند باندې بیا د هاغه نه والا تدریس د مطلب طالبانو د لپاره تدریس شروع کو تدریس نه ډیر عمر تدریس بیا هغه نه پس پلار می یو روحاني علمیت شروع کو شخصیت سره یو روحاني علمیت لاس ورکړ نو پلار می تر مرګه پورې هغه روحانیت کې پاتې و حتی تر دې پورې چې د سحر 15 بجې و 15 نه بلکې 4 بجې و چې پلار می د سحر مونځ لپاره اودس کړی و او بهر راغی ولوېده چې ولوېده پلار ته مې زړه مړه شوی و بیا هم موږ هسپتال ته ورسو روغ جوړ و خو پلار می دا یو خبره کړې وه عالمانو ته اکثره الله پاک په زړه کې یو الهام اچوي یو خبر اچوي پلار به مې ویلې چې زه د خپلو لاسو نه ولېږم زه چاته نه مجبوره کېږم په خدای تعالی قسم چې هماغسې وشو چې پلار مې کله ولوېده هسپتال ته مه ورسو نو 2 بجې که 2:30 بجې د غرمې وې چې پلار مې خپل روح رب تعالی ته وسپاره نو ته سوچ کړه چې کله مې پلار قبر کې کېښوده په خدای تعالی هغه ما ویډیوګانې شیر کړي په فیسبوک کې په ټکټاک کې تاسو کتلی شئ د فضل شمالي وال په نوم باندې تاسو په خپله وګورئ چې مړی څه رقم یې ما والد صاحب هم تاسو کتلی اوسئ چې عالم شخصیت و کنه تاسو یې مړی وکته ما په خپله چې وکته په ځای د دې چې وژاړم په ځای د دې چې خفه شم خوشحاله شم چې الله پاک فخر کوم ویاړم چې داسې پلار دې راکړی یو عالم شخصیت پلار دې راکړی داسې عالم نو چې هغه مطلب کار نه کوو زما پلار 40 کاله و یو 70 کلنۍ پورې مې پلار دومره محنت او زحمت او کوشش او کارونه کړي وه حتی د پلار مې یو قصه درته وایم چې پلار مې په 70 کلنۍ دې یو 70 کلنۍ پورې کار وکړ یو ورځ مې پلار په یو زوړ بایسکل باندې یو کور ته د مالیتوب به مې پلار سره کوو په یو زوړ بایسکل باندې پلار مې ورغلی او په دې سپینګیري حالت کې چې ما حتی دا واورېده چې په لاره کې واپس راته تیاره و پلار مې ولیدلی و سایکل نه پلار مې د سایکل نه ولیدلی و لاندې نو چې پلار مې وغورځېده خلکو راوچت کړی و نو پلار مې بیرته په سایکل ګلونه ورسره شاته په ګلدان په هغه یو بکسه ایښې و په هغه باندې ګلونه واپس مې پلار کور ته رسېدلی و ته په خپله سوچ وکړه د درد صحنه ده که نه یو عالم شخصیت یو شخص شیخ الحدیث شخصیت چې ټول علم ټول عمر ټول ژوند بچي د اسلام دپاره ډالۍ کړي وقف کړي و
هغه شخصیت دی په یو زوړ بایسیکل باندې دی او پردي کور کې هلته یو چا سره کار کوي ګلونه ورته کوي او پس خپل کور ته راځي بیا نورو ته تدریس کوي آیا داسې عالمان شته موت العالم موت العالم د یو عالم مرګ د ټولې نړۍ او د ټول جهان مرګ د ټولې دنیا مرګ ده ګوره ښه د یاد ساته نو ځکه وایم چې د خپل علماو ډېر زیات قدر وکړئ په ژوند کې عالمانو پسې خبرې مه کوئ چې عالم دسې او عالم آسي ما او تا څوک چې د عالمانو په باره کې ججمنټ کوو ما او تا څوک چې د عالمانو باندې خبرې کوو نو ځکه مې درته ویلې که نه چې ژوند ډېر وړوکی ده ما او تا دا فکر کړ چې ډېر عمر ده دا فکر وکړئ چې سل کاله مخکېني خلک څه شول سل کاله مخکېني خلک ټول قبر کې دي ټول مقبره کې دي یو وړوکی داستان بل د سره شریکوم تاسو ته پته شته چې یو کس تلی و مقبرې ته یو قبر ته ولاړو په قبر په شناخت باندې لیکنه شوې وه په شناخت باندې لیکلي وو چې ای ځوانه دا څرنګه چې ته وې دغه رنګ زه ومه زه هم ولاړومه یو قبر ته هم دعا مې ورته کولې نن ته زما قبر ته ولاړې دعا کوې نو څنګه چې زه یمه دغسې به یو ورځې ته یې عبرت واخله دې ورځ نه عبرت واخله ما او تا هم ځو هدیرې ته ما او تا هم یو قبر ته درېږو یا الله پاکه دې ته مغفرت وکړې بله ورځ به موږ ته هم دغسې خلک ولاړې چې یا الله پاکه دو ته مغفرت وکړې ګینې فکر وکړې چې سل کاله مخکېني خلک څه شول ټول د قبر خاوندان دي که نه دي یو دو به پکې پاتې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام د عمر مطابق درې شپېته کاله ما او تاسو عمر لرو نن سبا د درې شپېته عمر هم نه دي ټول کمزوري خلک دي که ډېر ژوند وکړو ما او تا به اویا کاله وکړو اتیا کاله سل کاله نه ما او تا اړوی شو بلکل یې نشو اړولی د اویاو نه پس د مجبوریت ژوند ده بیا سړی په مرګ باندې قایله اوسېږي چې الله مرګ راولي نو په دې ځوانۍ کې ښایسته عبادت وکړه د ځوانۍ عبادت الله پاک ته ډېر زیات بهتره ده الله پاک ته ډېر زیات خوښ ده نو کوشش کوئ خپل ټایم مه ویست کوئ خپل ټایم مه ضایع کوئ زه په خپله ذاتي ماته دا مه ګورئ چې زما ګیره وهل شوې ده زه په خپله الله تعالی دې ماته حکمت راکړي ماته دې هم همت راکړي او انشاءالله تعالی ډېر زر به مې وګورئ چینج بله خبره آخری خبره کومه پوینټس ډېر زیات دي خو آخری یو خبره ورته کومه چې کوم کس هر یو مسلمان چا چې د جمعې په ورځ باندې د مازدیګر لمونځ نه پس اتیا ځل په پیغمبر علیه الصلاة والسلام باندې درود شریف وویلې د اتیاو کالو ګناهونه به الله پاک ورته معاف کړي د اتیاو کالو ثوابونه به الله پاک ورته په آخرت کې ورکړي د دې نه بهتره څه غواړې اتیا ځل درود شریف څه شی ده اتیا کاله عمر به د چا اوسېږي حدیث شریف ده حدیث شریف دروغ کېدلی شي د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په شانت شخصیت خبرې دروغ کېدلی شي موږ د هغو د خپو د خاورو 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 برابر نه یو خو ځکه درته وایمه که نه چې د ژوند څخه ګټه واخلی والله قسم که په قبر کې درنه دا پوښتنه وشي چې ستا هغه انګلیش څنګه و هغه میتس پیپر دې پاس شوی وه که فیل شوی وه یار هغه تا کیمستري کې ولې نمبرې کمې وړې وې همدغه اسلامي پښتنې به درنه کېږي همدغه به درنه پښتنه کېږي چې تا ځواني څنګه تیره کړې په دنیا کې همدغه به درنه تپوس کوي چې تا مونځ څنګه کوو مونځ د عبادت په طور باندې کوو او که نه مونځ د ټرډیشن یا رواج په طور باندې کوو ډېر څه خبرې دي الله تعالی دې وکړي چې زما د خبرو څخه یو څه مو حاصل کړي اوسېږي ما دپاره کافي ده ډېره مننه الله تعالی مو خوشحاله لره السلام